د ژوندون تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو سلامونه. ستړي مو شي، وخت مو په خیر. خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله بو اوسېږي. د لاسنیوي خپرونه ده. نن بیا یوې غریبې او نادارې فقیرې کورنۍ ته راغلی یم. نو دا هم ډېره غریبه او ناداره کورنۍ ده. قدرمنو لیدونکو، دا ډېر په لرې ریزي کې ژوند کوي. د قلعه زمان خان په یوه ساحه کې چې دلته تګ راتګ هم ډېر مشکل ده. ډېرې زیاتې خټې دي، باران ده او د روژې درېیمه ورځ ده. نو تاسو موږ سره ملتیا وکړئ، ورځو دې کورنۍ ته او دوی سره روژه ماتی کړو، ګورو چې دا کورنۍ د څومره ستونزو سره مخ ده، څومره اقتصادي ستونزې لري، دا چې د نن روژه ماتی لپاره دوی څه آماده کړي دي. راځئ چې ورشو د دوی کور ته، د دوی د ژوند د حال مو خبر کړو. موږ سره ملتیا وکړئ، موږ سره پاتې شئ. قدرمن لیدونکو، د پسرلي شپې ورځې دي، باران ده، سخت یخنۍ هم ده. نو چې دا کاکا جان چیرته ده؟ روژه ماتی ته هم لږ وخت پاتې ده، فقط یو شل دقیقې پنځه دقیقې روژه ماتی ته پاتې دي. کاکا ستړی مسې؟ جوړ په خیر ساتې؟ ښه ده، ته راځه کنه، یخ دې کېږي. هلکه چې بوټان هم نه لرې، څنګه حساب ده؟ کنه اوس کار ته تللی، مکان راغلو، کار هم نه شو. خو انشاءالله جوړې یا خود نه کېږي؟ یا خو ټول دنیا هم یخنۍ کېږي، یخنۍ ډېره ده. خو انشاءالله کورنۍ کې خیرت ده؟ څنګه ده اجازه خو ده چې کور ته لاړ شو؟ روژه ماتی لپاره خو څه برابر کړي چې نن دوه درې نفره مېلمانه دغه دې راغلي دي. زما کامرامن ده، زه یم، ډرایور ده. بس هسې تیاري هغه دي، یار څه داله لوګان به پخې نو که نه؟ څنګه د روژه کې ژوند زندګي تېرېږي؟ کله ګزاره کېږي چې نه کېږي؟ ګزاره اوس کله سل وګړو، کله اتیا وګړو، کله نیم سل دي، کله یو شل سي. دا به کوم تر که نه؟ څه کار کوي؟ دا ماشین ماشین کپال خرڅوم، پر لاسګاډي کراچۍ باندې ماشین خرڅوم. له دې چې نه تر سړک پورې ډېره زیاته لاره ده، نو د دې پر تګ راتګ څه نه کېږي؟ دا نمرې ټولې لټوم، اوس دغه ته رالم، یخ نیولی یم، کالي مې لمد دي. پېشلمه خو دې کړی و؟ پېشلمه مې څه شی دې خوړلو پېشلمه کې؟ یار څه رښتیا هغه به الوګان. الوګان و؟ اول روژه ماتی کې څه خوړلی و؟ اول روژه ماتی نو سابو. سابو زه لږ سابو سوکړه خو پیدا کېږي، نور توکل په الله کې. څنګه توکل په الله؟ الله پیدا کړي دې په امر راکړي. بوټان نه لري؟ بوټان نه، بوټان نشته پلاکي. انده چپلکی دي؟ ها. لیدونکو، په رښتیا هم ډېره زیاته سخته ده. نو دا یخنۍ وګوره، زه خپله د یخ نه لړزېږم. بس زه به کور ته چې یخنۍ نه شي، مریض نه شي، ته خو هسې هم کارګر یې. بس موږ خو بیا هم یو نیم وخت دفتر کې کینو. اوس نیم څه لپې لګوم، نیم اخر کرس کړي، ترکاري مې پیرا وړي. موږ دپاره خو نه ني راوړي. تا دې په ستاسو نصیب نه ولي، تاسو مرسته وکړي. ځکه موږ خو نا خبر راغلو، ما چې ته خبر نه اوسېږي، په دې خاطر باندې راغلو. ورځو کور ته، بس دې هېڅ تشویش بنه کړي، الله پاک سه. او بس دغه دغه وخت کې دعا قبلېږي، د روژه ماتی وخت کې. نو زما هم یخنۍ کېږي، ستا هم یخنۍ کېږي. خو چې دا چپلکې مې ولیدلې، دا خپل بوټان درته درکوم. څنګه خوشحاله؟ الله دې تاسو که آباد سي. دا راغلی تکلیف مو بخي، الله دې تاسو اچاره لګلې هغه نه، خدای کور آباد لري، تاسو خدای کور آباد کړي. بس خدای دې خیر درکړي. قدرمن لیدونکو، د جرمني مرستې موسسې د ورور سره یو بوجي وړه او یو من لوبیا، بوره، چای او د دې تر څنګه یو قوطۍ غوړي چې مخکې تاسو تصویر نه ولیدله، د کورنۍ سره مرسته کړې ده. اوس دوی دوی کور ته راځي چې د دوی د ژوند قصه تر تاسو ورسوو، چې نورې په ژوند کې څه کړاوونه لیدلي دي او څه کړاوونه ویني. موږ سره ماتیا وکړئ. زوکور آبادي چارې لګلي، تاسې مې کور آبادي نور غوندې را. قدرمن لیدونکو، تاسو خو دیدی کاکا هغه ریډۍ ولیدلې چې دی بیچاره په څومره سختۍ باندې ګرځي په کلي کې، او بیا کباړ راټولوي، بیا دیګ بخار کې مشنګ خرڅوي. نو هغه کې هم څه کېږي څه نه کېږي. بیچاره بوټان هم لري، په دې خټو کې، په دې یخنۍ کې دی ګرځي او د خپلې کورنۍ دپاره حلال نفقه پیدا کوي. دا چې اوس په کابل ښار کې بیا بارانونه دي، د روژې ورځې دي، دومره سخت یخنۍ ده که تاسو دوی دغه د کور فرش وګورئ، په کړکۍ شته، شیشې نشته، سخت یخنۍ ده، فامیل هم غټ ده. بس کاکا جان، الله پاک دې اجرونه درکړي. څنګه انشاءالله جوړ خو یې؟ شکر پر الله خدای ده. ستړی خو نه یې ډېر؟ ولا اوس لږ مخکې راغلم. څه وخت تللی وې کار ته؟ بس سبا تللی وم، لږ مخکې راغلم. څنګه دی بیا څه کار مار کېږي، چې کېږي که نه کېږي؟ بس شکر ده، کله اتیا و، کله نوي و، کله سل و، کله شپږ شل و، کله یو سل لس. نو دا بیا نامې خدا فامیل دیم غټ ده، ډېر کسان یاستې، په دې اتیا او سلو باندې ګزاره کېږي؟ بس حالات اسانه، نه څه وکړو که نه کېږي، نه څه به کوو. بس کاکا تشویش مه کوه، الله پاک شته
هرڅ دی الله په لاس کې دی نو بس الله دی وچلوه نو اوس د روژې د پاره د څه اخیستی نه دی اخیستی څه پیسې لري که نه لري رښتیا خبرې په کور کې 500 مال اور مې ګاونډي 900 روپۍ را کړې ترکاری دپاره او تاسو مخکې مې ګاونډي 900 روپۍ را کړې ترکاری دپاره ترکاری مې پیرم نشته کارونه نشته همې خدا فامیل هم غټ فامیل ده ستاسو ځکه چې څلور کسان تاسو به حتما روژه نیسئ سخته نه ده څلور خامخا روپۍ یو سخت حالات دی اسانه کې حالات اسانه ده حالات اسانه ده بالکل بس خدای دې ورحمېږي مورجانې ته څنګه یې ژوند زندگی څنګه ده دی یو روپۍ درک نه لګېږي هغه نه لګي اوس هم ډوډۍ په خدای په قرض پخ کړې ده خلک په بشکې غواړي راوړي موږ په کیلو راوړو نشته نه غواړي داسې درک لګېږي نه هغه درک لګېږي شی هم نشته داسې نه خلک هر شی میوه دانه شی یو شی بل شی پرېمانه راوړي موږ نشته چې خدای موږ ته نه دي راکړي نه اوس هم دا پیسې م هغه نه قرض کې خطر دپاره ډوډۍ مې لا په قرض پخ کړه ورکولی یم نه لا یم په قرض یې پخه کړه رایلت یې نه پیسې مېسې نشته هغه نشته نه د خدای علم نیولې ده مورجانې اوړه ستا اوړه لرې کور کې نه اوړه کومه دي مخکې به یې تیاره ډوډۍ راوړو اوس منکې اوړه راوړو کله یو من راوړو کله نیمه نه راوړو هغه لهمدا خپله ګزاره ورسره کوو نشته داسې اوړه نشته داسې بوجې هم نه ده اخیستم هغه منکې ورسره وړو بخار هم له تیاره راوړله اوس لا هغه کله نیمه نه راوړو کله یو من ډېر وزې دپاره راوړو چې حیوانان کله تیار ده ځینن به یې بند دي مورکی دا چې کور کې ډوډۍ هم نه وي وړم نه وي دا ماشومان درته جاړي ډوډۍ غواړي دا په څه قرار یې هر شی غواړي غلی کېږي چېرته په وهلو په ټکولو غلي کوو کله یې ووهو کله ورته یو شی بانه کړو کله ورته بل شی بانه کړو ووهو ټکوي غلي کېږي چېرته ډوډۍ غواړي کېږي بس مورجانې دا ژوند ده ژوند کې هر څه سختي د الله له طرفه وي هر څه الله راولي په انسان باندې دا چې سختي راغلې بس خدای پاک دې په تاسو باندې رحم وکړي خدای پاک دې په تاسو باندې ورحمېږي نو خورجانې تاسو څنګه یاستئ ښه یاستئ دا د لورګانې دي دا مې کړه لورګانې دوی به درته څه وایي چې ستا دا غریبي ګوري ناچاري دې ګوري نو څه به کوي خو د ځان ملک څه به وکړي او څه د ځان ملک هم څه به وکړي سلاثر دین سوق دی الله علم نیول ده بس بیا نور څوک د سره کومه کړی کې خپل خپلوان دوستان فامیل څوک نشته یاره ولا کې اوستنه کده نه کړو ستنه کده نه نه ولا کې او دی الله علم نیول الله ته راکې دربار لوي ده نه ده کله چاته روسه خپل نه بل نه بل دا غوندي دی لا کور آبادی سپی خرد زو کتری او کپینده سوی کدو سوی کدری سوی کسلو سوی تنه راوخل اوس هم کاردار یم نن بهی نه هم کاردار یم دکاندار نه هم کاردار یم ابر نه سره 100 روپۍ تر کومه تا ته زه کاردار کوم څه وبوي الله علم نیولې ده بس دا ژوند ده کاکا په ژوند کې الله پاک په انسان باندې سختي هم راولي په انسان باندې بده ورځ هم راځي خو دا بیا د روژې په مبارکه میاشت کې چې یو څوک د قطغ دپاره یا د روژه ماتي دپاره څه ونه لري لیدونکو ډېره سخته ده د دوی په خوا کې به داسې کورنۍ هم وي چې هغوی درې رقمه څلور رقمه خواړه تیاروي دا چې دې کاکا به په دې دیګ بخار کې څه تیار کړي د دې روژتیانو دپاره چې څوک چې روژه نیسي نه پوهېږم لوګان په کې د لوګانې په کې باندې کړي کچالو کې وګوره دته را خلاص کړم وګوره نغاري باندې ښه ده وګوره ور خلاص کړم نو بیا هغه دې کچالو کې په کې کومه ورځ یې د خپلو بچو دپاره مېوه راوړې تازه مېوه یاره نه مې یادېږي د کال کې خو مې نه یادېږي نه شو وړه چېرته خېټې ته کوو کاغه ته کوو یعنې ته یو چار مالټه سیا اخلي نو 200 روپۍ ده یو کیلو مڼه سیا اخلي نو 100 روپۍ ده 100 روپۍ سیا مونږ وي سیاغه اخلو نه په لښتې نه سړه ډوډۍ راوړم په باندې کراره وې مې وې ته بس نه رسېږي څومره وخت کېږي چې کور ته دې غوښه نه ده راوړې یا بل چا درته راوړي څومره کېږي د بچۍ دې غوښه نه ده خوړلې یاره داسې دارو دار غلې یو پیر مې راوړې ده پرځګانه جبه دې سره وخت څومره وخت مخکې دا یو لاسه تور دی وشي یعنی ډیر وخت نه برابرې کې شوی خره نه ډیر وخت ته برابرې غوري ټول چې ته خوړې شي 300 روپۍ کیلو غوخه دا غني ما غوخه دا نیم ما پیپړه دا نیم اړو کې دا نیم غوخه نو حساب وسره کم سره تک سره
هغه به ګزاره کي مو چې هغه غوښه خرلو نو هغه به بچو ته څه دال ساکړو ترکاري به پیرلو هغه د په غوښه ورکړو مونږ یې پکړ غوړي به پیولو اوس به پیولو اوس هم نه رسېږي چې هغه به نمبر بالکل بالکل بس په کور کې ډېر غمونه بیا د مور په سر وي په کور کې د غمونو لایق بیا مور وي ځکه چې پلار که هر څنګه وي د سارا کسې ځي سارا ته وځي بس یو څه پیدا کوي بچو ته یې را وړي خو بیا ډېر غم او درد چې هغه د مور په سر وي مور جانې دا خپلې لورګانې څه درته وایي وخت ناوخته چې دوی ګوري ستا د غریبي ګوري د خپل پلار غریبي ګوري د خلکو د غاستي او درۍ ګوري د خلکو ښه ښایسته ښایسته کالي ګوري لورګانې څه درته وایي وایي راته چې مورې خلک دا شی کوي دا شی کوي د مونږ نه څه مونږ ته خدای مونږ ته نید را کړي نو پلار دې هم دونه کار کوي چې همدغه شیان پرې را وړي بیا وایي په دې حال مې شکر ده چې دونه لا خدای مونږ ته را کړي دي د خلکو کالیګانې ګوري د خلکو خوراک ګوري خلکو لباسونه ګوري د غمبختاران د خدای لی ته ناست دي څه بیا هغه نه کوي نو مور ته چې خدای مونږ ته را کړي نو تاسو به م وکړئ چې خدای نه را کوي نو مورجانې د روژې مبارکه میاشت ده روژه ده بس انشاءالله چې الله پاک به په تاسو مو رحمیږي الله پاک په ټولو باندې رحم وکړي په دې روژه کې داسې کوم څوک راغلي چې چاره سره مرسته کړي تر دې اوسه پورې که نه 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 چا هم ده کړې دغه دولار ور د خیر اوسېږي دغه تاسو ته یې وویل تاسو دغه مونږ ته راوړه خیر اوسېږي نو لا چا مونږ ته د نه دي راوړي څه شی ټول نوم دپاره دي ټول مالدار چېرته هغه نوم دپاره دي څوک یې ورکوي نو هغه نوم دپاره دي خوار غریب ته یو د الله نظر وي بس خوار د چا نظر وي ټول نوم دپاره ده خوار غریب ته څوک ورکوي مونږ کور ګوان کې ښې پرچی عمر کې ښار دي کې خو مونږ ته چا نه دي را کړي ټول کام کوم بازي داسې کوم غول نه سوړي همغه ته یې ورکوي خوار غریب ته چا نه دي را کړي قدرمند لیدونکو په نن وخت کې بیا په خاص توګه په افغانستان کې دلته که خیرات وي که زکات وي که هر څه هغه بیا غریب ته نه رسیږي په رښتیا هم د دې کاکا خبره که وګورو هغه که خیرات یا زکات یا کوم کومک هم راځي داسې چا ته ورکول کېږي چې سبا هغه ملک یا هغه وکیل د هغې قرې یو څوک وایي چې د ما نوم پېښ سي د سبا مې دا سړی تر شا ولاړ وي وایي غریب به ماته څه راکړي غریب سړی به ماته څه ته وایي ودرېږي یو اور تر ته ودرېږي مالدار ته ورکوي بل څه ته ورکوي هېڅ څه پېښه کار ته یو منډې ته مې ودرېږي زه به چا ته څه ته ودرېږم چا به څه وکړم ټول مالدار مالدار ته ورکوي زه به چا ته څه وکړم څه به چا سره کومه کوم چا ته به څه ودرېږم ټول کام کوم بادي ده بس ټول مالدار مالدار ته ورکوي د دې کور د دې کوټو کرایه ورکوي که نه مفت کې پروت وي زر روپۍ کرایه ورکوم زر روپۍ کرایه ورکوم اوه زر روپۍ کاردار یم اوه زر افغانۍ قرضدار یم اوه زر افغانۍ کاردار یم اوه زر روپۍ کرا ده کله چې کور ته راسې دا خپل بچي دې مخې ته راسې کار دې نه یې کړی غریبي بیا څه ورته وایې نو پریشان یو خواران به دویم رامنډ یو خوشحالي وکړي د پلار بچي را وړي پلار خبر نه وي بس سړه ډوډۍ را پشا کړي په لوښتي نه نن د پېشلمي دپاره هم چیره وړي او که نه یاره ولاکه مې را وړي ولا نن د خدای روژه په خولۍ کې هم را وړي صدقه وکړه لیدونکو هغه کسان چې وایي په کور کې څلور رقم یا پنځه رقم خواړه خوري زړه مو نه دردېږي چې دغسې کورنۍ ته هغه ستاسو د خوړو یو رقم دغې کورنۍ ته راوړي که تاسو په کور کې په پېشلمي کې مربا ملایي وریجې غوښې هر څه خورئ نه کېږي چې هغه یو برخه دوی ته راوړې ورکوي دا که مونږ ستاسو په چام ګاونډ کې په کلي کې همسایګان مو دغسې غریب یوسي یو یو شی مونږ تاسو ورته راوړو د یوې یوې کورنۍ څخه یو یو شی راوړو ټوله ورځ د غریبانو پرې تېرېږي ټوله ورځ روژه ونیسه هغه هم بیا ماښام راسه کور ته هېڅ هم نه وي په پېشلمي کې مو چې ډوډۍ اچوي هم که پیدا سي څوک یې خوري که نه وي هم که پیدا شي په مړه خېټه دا خبره هم په مړه خېټه نه شته ما تریخچې وکړي بس الله علم نیولی نه نه نو سبق سبق بس خدای دې په تاسو ورحمېږي خورکۍ ته راته ووایه په زړه کې ورې ډېر ارماندونه یي د زړه ارمان دې راته ووایه په زړه کې مې داسې ارمانونه یې نو چې نه یې نو څه وکړو جانې د څه ارمان ته خو وایه که نه چې دا کاکاګان دا ورونه چې ګوري وایه د وړو ارمان په زړه کې د غوړو وي د کتغونو وي د هر څه ارمان ځان ته د اختر دپاره ښې جامې اخېستې او که نه نو والله کې مې چې یم اخېستې اختر دپاره روژه دې نیولې اوس خورکۍ او دا به څنګه سي داسې روژه ماتی د نورو خلکو روژه ماتی ګوري ښه که روژه ماتی ستاسو داسې کامې دا به څنګه سي
ده خدای لیتانو ناسی نو لیدون کو ده غریب سړی زده زره ارمان سی هم ده ارمانی چه بس خواړی دیو خوری نور ده چیشی پا قصه کم ندی هیچی پروام نلری رازه چه ده ده غریب کورنه سرمنگ هم روجمات گوری دوی روجمات هم او گوری چه دوی پا روجمات که چه خوری زمان ملتیا و که کاکا روجمات تیار ده خیر سره اشالا تیار که ملکه روجمات کو رازه چه دوی روجمات او که او گوری دوی روجمات تاسو او گوری چنگ با مزرپ درد نکی قدرمون ریدون کو بس زمون کاکا جان دغه مشنگ خرڅی چې په نن ورځ مات کې دغه کچالو او دغه مشنگ دی دوی بس منګه خو په منتی اخلو دوی د نور خپل ورځ مات یو کی ارا پاک دی ورته هر څور کی له خپل دلبار دی هر څور ته کی لیدون کو تاسو ګوري دغه خالی یوازې کچالو او دغه مشنگ چې د کاکا خرڅی دا د دوی ورځ مات دی و دی عزیز حق مال مست یو نیم زر افغانی دا دی کورنی تا سپارم کاکا دا یو عزیز حق لدوبه نتر لگلی دی دا یم زر افغانی او دا هم 1500 افغانی عزیز حق مال لدوبه نه او وله و ریج غوری لوبیا برا او دا شاین دا آلمان مرسی موسی آلمان که خلکو مرسی چولا کرده و دا غی تاستر لگلی و تاستر موس پارل اللہ پاک دیتی مجید نور کی الله دې هغه ته مجورونه ورکړي الله دې تاسو ته مجورونه درکړي الله خوشاله آباد لرئ الله عزت وکړي خوشاله اوسئ خیر اوسئ آباد اوسئ خیر اوسئ خو کاکا خفه نه سئ دا ونه وایئ چې یوازې کچالو دي او دغه مشنګ څه موږ یې خرڅو په دې باندې شکر وباس الله هر څه درکوي صحیح ده دا موږ صحابانو پیغمبرانو باندې سختې تېرې شوې موږ له چا ته منی پکې بس د خورګانې موژان به موږ وکړو روژه ماتی وکړي موږ همدغه روژه ماتی بس تاسې نوشي جان کړئ خدای مو خوشحاله انشاءالله الله مې عزت وکړه خدای جنتي کړه الله دې عزت وکړي هغه مو کور آبادي تاسې مو کور آبادي خیر اوسئ الله مو خوشحاله آباد لرئ مننه خیر اوسئ قدرمن لیدونکو تر بل روژه ماتی هم په الله سپارم په مخامخ ښه وخت ولرئ خو دغسې غریب او نادارې کورنۍ د یادمه وباسئ هېڅکله کې دغه سي غریب او نادار خلک دی ادمو بس په منګو تاسو باندې لازم لري چې خپل صدقه زکات خیرات دوی ته ورکو علاوه تاسو وایوس کې ډیر ډیر جنو درکې تر بیا هم په لاس پر مخه خو وخت ولرئ.